ترهګر پاکستان د افغانستان شان پرېږدي. پر افغانستان او طالبانو تازه الزام او د ملا یعقوب غبرګون وایي پر افغانستان د حملې فکر هم ونه کړی. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. له امریکا څخه د ډالرو ترلاسه کولو لپاره پر افغانستان د الزامونو په دوام د پیښور پولیس وایي چې یوه اونۍ وړاندې په دیره اسماعیل خان کې د امنیتي ځواکونو په مرکز د برید د طرح په ګډون 9 تنه وسلوال نیول شوي دي. د ترهګرۍ ضد ادارې د سی ټي ډي د اسنادو له مخې د دغه برید طرح د دیره اسماعیل خان د درابند سیمې سره تړاو لري. د دیره اسماعیل خان په ځانمرګي برید کې 23 سرتیري او 6 وسلوال وژل شوي دي. د سی ټي ډي چارواکو په وینا د ځانمرګي بریدګر په ګډون 6 تنه بریدګر د افغانستان اوسیدونکي دي. همدارنګه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان د ممتاز زهرا بلوچ هم ویلي چې پاکستان کې وروستي بریدونه له افغانستان څخه پلان شوي و او برید کوونکي هم افغانان و. هغې یو ځل بیا له طالبانو غوښتي چې افغانستان کې د ټي ټي پي پر ضد قانع کوونکي اقدامات وکړي او اجازه دې ورنکړي چې افغان خاوره د دوی پر ضد وکارول شي. یاد دې وي چې تر دې وړاندې په پاکستاني چارواکو ګواښ کړی و که چیرې طالبان د ټي ټي پي پر ضد اقدام ونه کړي نو دوی به خپل افغانستان کې عملیات وکړي. تېره اونۍ د دیره اسماعیل خان په درابند سیمه کې د امنیتي ځواکونو پر مرکز د وسلوالو په برید کې 23 تنه سرتیري وژل شوي و چې په ځوابي برید کې بیا 6 وسلوال هم له منځه ولاړل. بلخوا د افغانستان دفاع وزیر ملا یعقوب نن کابل کې یوې غونډې ته ویلي چې افغانستان کې هیڅ ترهګره ډله نشته او ګاونډیان د اسلامي امارت او د ګران هیواد افغانستان د بدنامۍ هڅې دې نه کوي. هغه زیاته کړې د غرب خوشحالولو لپاره پر افغانستان الزامونه به ستاسو درد دوانه کړي او که چیرې دا د خپلو وسلوالو مخالفینو د ځپلو په پلمه تر افغانستان د حملې هڅه وکړئ نو داسې غبرګون سره به مخ شئ چې کله مو لیدلی هم نه وي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.